دی جراش کله مدکی مکرمه ته به طواف کوي او د شام او د یو ځای بل دی نیکان ابدال چې کم نیکان خلق دی اغیب هم راغلي بیت الله طواف نو په دې سوچ کې به دا نیکان چې ځان له یو مشر جوړول پکار دی یو بزرگ او یو نیک انسان ځان له بادشاه مقررول پکار دی په دې فکر او سوچ کې وی ناګانه هم دې مهدي باندې به د هغې نظر ولګي خلق به هم د ده صفت ورته وکړي چې دا ډېر ښه سړی دی د مدینې منورې نه راغلی دی مکې مکرمې ته حج کوي هغې به په زور را ونیسي پیغمبر علیه السلام فرمایي د حجر اسود او د مقام ابراهیم په دې مینځ کې به یې را ونیسي په زور به یې را ونیسي دی به انکار کوي هغې به وي موږ دې نه پرېږدو ستا نه بغیر بل سړی موږ مشر نه منو لاس به وله ورکي او بیعت به ورسره وکړي او دقه دی که به هغې خلیفه کړي اوس پیغمبر علیه السلام د رښتونې مهدي درې نښې ښوولې دي ولا نبی علیه السلام چې څه وایي قربان شم ته نو هغه رښتیا وي هغه دروغ نه دی چې کوم وخت کې خلک بادشاه مقرروي دا به د رمضان د روجې میاشت دي یو نښه خوې دویمه نښه ده چې په دغه روجه کې به سپومی تندر نیسي په دغه روجه کې درېمه نښه یې دا ده چې په دغه روجه کې به په پنځلسمه ورځ د روجې نور هم تندر نیسي سپومی به هم تندر نیسي د شپې او نور به هم په پنځلسمه روجه تندر نیسي دې دویمه نښه شوه او رمضان کې به د سره خلک بیعت کوي د ده لاسنیوه به کوي دی به بادشاه مقرروي دې درېمه نښه شوه او څلورمه نښه یې دا ده چې کوم وخت کې دې بادشاه او خلیفه مقررېږي د اسمان نه به یو غیبي اواز وشي هذا خلیفة الله في الأرض هذا خلیفة الله في الأرض فاسمعوا له وأطيعوه ده ده خبر اومنه او رضا تابداریو که ده الله خلیفة ده یو غیبی آواز بوش هذا خلیفة الله في الأرض ده صلیب پا ده زمکه ده الله خلیفة ده فاسمعوا له وأطيعوه خبر واوره او رضا تابداریو که ده مهدی بسه بادشاه مقرر شه چې دی بادشاه مقرر شي د مسلمانانو به لږه ساعت تېره شي چې د یرو یو مشر خو مقرر شو که نه عیسایانو یهودیانو به مسلمان ټول تتر بتر کړي د مسلمان ځای به نه معلوم کم مسلمانان چې په ګوټونو کې پټ دي هغه به میدان ته راوځي رو رو به راجمع کېږي راځي به هغه سوچه مسلمان مهدي دی به اعلان وکړي چې تاسو خو زما ملګري شوی زه هم خلیفه کړم خو د نن نه به د جهاد شروع کوم د دې عیسایانو سره خبره به پرېږدم نه ما سره ملګرتیا که کوې ډېره ښه ده که نه کوې زه نه پوهم خلافت خلک به ورته سینه وډبوي چې موږ ستا ملګري یو جهاد به شروع شي دی چې جهاد شروع کړي الله به عیسایانو له ورو شکست ورکوي لږ لږ شکست به مونی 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 اخر وخت کې دی به شام ته راورسي د بیت الله نه د مکې مکرمې او د مدینې منورې نه تر شامه پورې دا علاقه به دې فتح کړي او چې څومره عیسایان او یهودیان یا به ټول ختم کړي دغه علاقو کې چې دی شام ته راورسي نو هلته به یو دروغجن آواز به اوري چې دجال راووته دی به وایي اوس د ده مقابله پکار ده ده له ورتلل پکار دي لیکن هغه خبر به غلطي ا به دروغ وخیږي صرف یو فایده به پکې ده ته ورسیږي او هغه دا چې مسلمانان به لږ بیدار شي لکه یو مسلمان ته وایي دشمن را روان دی نو که دشمن وی کنی خو مسلمانان یو کوټې لږ بیدار توپ پکې راځي نو دا به یو اعلان وشي چې دجال راووت دجال به نه راغلی دروغ اعلان به یي دې به لږ غوندې ملګري م بیدار کړي پوه به هم کړي چې واقعي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق دجال پیدا کېدو والا دی او ځان تکړه کې ګورې ابه د خدای دعوه کوي او ډېر مسلمانان به ګمراه کوي په دې مسلمان باندې قسم قسم فتنې او تکلیفونه وخت په وخت باندې راځي دا څه وړه خبره نه ده د مسلمان تکلیف د نبی علیه السلام د زمانې نه واخ نه تر قیامت پورې په مسلمان یو وخت تکلیف بل وخت تکلیف بل وخت تکلیف او دا مصیبتونه چې رانه شي د کره او د کوټه پته پکې نه لګي پته ولګي چې کم سړی کره مسلمان دی د چا په زړه کې کله ایمان دی خدای او رسول په سچه مني او کم سړی د پیسو غل دی کم سړی د پیسې او د ډالر او د دولت غل دی د هغه او د هغه سوچه مسلمان پته په دې کې لګي دا شی چې نه وي خو دا پته نه لګېده ورشه اوس په افغانستان کې کوم چې د امریکې ملګري دي هغې خو ځان ته عیسایان نه وي هم ځان ته مسلمانان وي هغې خو چرې م دا نه وایي چې موږ کافر یو
یا مون امریکایان یو یا مون عیسایان یو هغه خدان ته وای مسلمان دا امریکای چې کوم خلک راوستل هغه خدان ته کافر نه وي او امریکایان وي ځان ته وای مسلمانان لیکن هغه سوچا ایک نمبر مسلمان نه دغه چې د امریکای او د یهودو مرګره دا به دو نمبر مسلمانی دا به غیرتی مسلمان چریم نی دا به بغیرت مسلمانی اللازم د مکی مکرمه او د مدینه منوره د اسلام مرګری کی خدای دې د امریکای او د یهودو د اسلام نه وساتي د امریکای او د یهودو اسلام به د جبه اسلامي دننه به یهودیت او عیسائیت یېرونو د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي دې د ځانه درته نه ویما چې هرگز مسلمان د کافر هرگز کافر د مسلمان دوست نشي کېدی دا ځخونه مېم نبی رسول فرمایي هرگز کافر د مسلمان دوست نشي کېدی دا برای دا خلی دوستی وی او پا دا خواه دوسته با دی مسلمان لطک ورکی تاسو که گوره دا نبی اسلام دا وینا مطابق دا علاقه طولی تقریبا امریکی پا خبال قبضه کرا وسته ورشاو گرب سعودی پزمک اخپل قدمون اخو دیدی بیره اخپل کویت تدن نکلی دی او زی پا دا چی دا کم ملکون افریقی ملکون دی اگر طول ایسایان و یهودیان پا خبال قبضه که غشت دی دا خود پیغمبر علیه السلام زلی پیشن گویه دی اگه چی صفر مایوم اقا خبر شورو دا نصیب نمکی و نمدینین والا منورین تر در شام پوری در مسلمانان بفتح شی علاقه بفتح شی مسلمانانو یو دور براشی و راج براشی خوشحاله و زندباد بلگیگی چی شکر ده که خدای مون دی بیا ازاد کو دی ایسایانو نه دی خدای پاک مون بیا ازاد کو دی که با اعلانو جد دجال رو رسه مهدی با معلوماتو کی قوم با جور کی ورطا چه دجال واقعی راغه چه پتاو لگی اغا با دروغی دی با دا عدل و دا انصاف حکومت شروع کی نه کالا با مهدی پا دی مخ در زمک دا عدل و دا انصاف حکومت کی باسی دا عدل و دا انصاف حکومت کم که عمر ابن عبدالعزیز او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کرده خوشحال بای زمک بخپل بارانون روری زمک بخپل اسمان زمک بخپل فصلون را زرغون کی خلق بخوشحالی باسی بخلق خوشحالی دمرا مال و دولت بخلق سروی که یو صریح پل زکات براوالی ما سوتن مورشی و گاوندی لیو غریب گاوندی لیو ور با اتوڑا بای رو را سلام علیکم و علیکم سلام سپس را لی وی سیب دا زکات می خپل روڑی دی زرگون روپی دی دا دا خدای پلار که قبول که اب اتوی که پرون دی روڑی وینو قبول کردی با میوی نن زمال داریم زما سر خپل زکات غم دی کلا چه دوار کن غریب بنی دا دا نبی علیه السلام بینا سار با ورشی بل سری پسی سیب دا زکات می روڑی دی او ترا ته پدې گاوند کې بوټې لک کمزور ښکارې تا سره امداد کوم ها را زکات والا او وروره که بیګا دې راولې وي نو شاید چې درنه به مې قبول کړې وي د شپې مال خدای دومره مال راوستې دی چې ما سره د خپل زکات غم دې چې چاله ورکړ داسې به خلک نیکان وي داسې به خلک زکاتونه او مالونه به ډېر شي فصل به را زرغون شي او سیب باغونه به میوې ونیسي خلک به سور کې خوشحاله وي ولې ځکه د عدل او د انصاف دا قرآن و دا سنت دا پیغمبر علیہ السلام نظام پا قدی مقدس مکا نافیزی جناب دا مهدی بلا گئی خپل کار بکی دیکی با واقعی پا حقیقت که دجال باش دجال بلا پیداش نبی علیہ السلام فرمایی سلوی خواد با دجال پا دی مقدس مکا گرزی 40 دی سلوی خواد که با آقا دا مشرق نا مغرب پوری جنوب نا شمال پوری پا دی علاقه چا کرو لگی او دا سلوی خواد بی سنگ گئی ویلون بیر وز به دومره اگدهی لکه ده یو کال برابر دویمه روز به دومره اگدهی لکه ده میاش برابر دریمه روز به دومره اگدهی لکه ده یوه افته برابر لانده که زینی نو تاسو برا مرگری وخیجه برا چت بانده دره مره اچولی شوی دی لک دیو پوٹی منگ دا پلستری شروع کلی دی ناغی تا دا سیزون میزون تللی دی نو دا یو جومد و به انشالله مون مرگری گزاره کن برا دره مره اچولی شوی دی یو پوٹی گزاره و که مرگری برا مرگری که نه اللہ علیه دل عجر در که لون بی روز با دوم رو گده لکنه یو کال دوی مرز با دوم رو گده لکنه یو میاش دوی مرز با دوم رو گده لکنه یو افته او باقی رو وزه بیدا سیوی لکه عامر وزه دی که با سیب دی چکر رو لگی پا دی طول از مطا او دی با دا خدایه دعوه بده کری دی بوی زه خدای ما دی با دانوی که دا خدای بندیم زه خدایم او ورسره بسی نبی علیہ السلام فرمائی مال و دولت باغونه بی او چی دی کل راشی یا قوم تا باورشی ما او منه چی دا خدای مغیب وینه تا خودمون خدای نی وی خنیم وی یو باران تا بوی چی پا دیت قوم اونشه
زمکه ته ووی چې فصلونه وچکې فورا به فصل وچ شي، باران به بند شي، چینو کې خولونو کې اوبه به بند شي، دی به تر روان شي. هغه قوم سره چې کم مال دی پیغمبر علیه السلام فرمایي هغه مال به ده پسې روان شي. داسې به ورپسې دي لکه د شاتو دا مچۍ چې د شاتو هغه بابا پسې دي، د شاتو چې کم مشر دی او کم بادشاه دی هغه پسې چې سیل د شاتو دا مچۍ چکر لګي دقسې دا مالونه به ورپسې روان شي. خلک به دقسې پاتې شي، د لوږې تندې به دا خلک مړه شي. نو یو ابتلا او امتحان دی. واپس به پهغې قوم راشي، څنګه چل دی؟ ما خدای منه څنګه مال دولت می درله ختم که غریبانان میکړی که نه؟ مال دولت خو چې څوک ورکوي هغه خدای وي که نه؟ هغې به ورته وي او زموږ در باندې ایمان راوړو زموږ خدای یې، واپس موږ له دولت او مال راکا. باران ته به حکم وکړي چې شروع شو، باران به شروع شي. چینو ته به حکم وکړي له زرغونې به شي، کویانو کې اوبه به پیدا شي، بیا به مال ډېر شي. تر دې حده پورې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې په دې ځمکه کې دننه څومره سره زر او سپین زر او د ځمکې دا معدنیات او دا سیزونه دي، دا به ټول د دجال تابع وي، دا به ورپسې روان وي. یو قوم له به ورشي، ما د خدای منه؟ هغې به ورته وي نه، موږ خو تا خدای نه منو. وې ګوره که زه یو نښه درته ښکاره کړم بیا به ما خدای ومنې؟ هغې ورته وي څه نښه به ښکاره کړې؟ وې ستاسو پلارانو او نیکونه چې کړم وي چې دا درله جبدي کړم خو به منې؟ دوی به یره که دا کار دی که خو موږ تا بیا خدای منو، زمون پلارانه او نیکونه چې کوم مړه دي کا دې را جمدي کړل خو خدای دې منو. وی کوم دی خخ دی راځی مقبرې له به لاړ شي. پیغمبر علیه السلام فرمایي ځمکه به وشلېږي او شیطانان به د هغوی په شکل نه وځي له ځمکې نه. دوی به شیطانان خو د هغې د پلارانو او د نیکونو په شکل له ځمکې نه راوځي. دوی به دا خو مې هغه پلار دی، دا خو مې هغه ورور دی، دا خو مې هغه نیکه دی. فورا په دجال باندې ایمان به راوړي. جناب دې نښو نښانو ته څوک ټینګېدی شي؟ ګران کار هم نه دی. آغا سره به ټینګېږي چې کوم سوچه مسلمان دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي دا ګورې خدای نه دی پوه شی، ولې؟ ځکه دی به پخې سترګه ړوند دي او خدای ړوند نه دی. الله کې عیب نشته او د ده خې سترګه به ړندی او داسې به ړندی لکه شین انګور کې بار روتي، دغسې د سترګو دا ګاټې به بار روځي، خلکو له به ترې کرکه ورځي. او چې کوم سوچه مسلمان دی هغه به پیژني، بل سړی به نه پیژني. په دې تندي د پاسه به یې لیکلي کافر، کافر دا به ورته لیکلي کافر، کافر دا به په دې تندي د پاسه ورته لیکلي. خو یاره چې کوم سوچه مسلمان دی هغه به پیژني، او چې کوم کافر دی هغه ته به دا خط نه ښکاري. یو د کندي ملګري دغه ځای کې ودرېږي، چې دا کوم بهر نه ملګري راځي هغه دا نور ملګري بله لار ورته سموي چې بله خېږي لږ غوندې لاندې زکتانی. نو خبره دا ده چې نبی علیه السلام فرمایي په دې تندي د پاسه به ورته لیکلي کافر، مسلمان خو به پېژني چې دا کافر دی. داسې نښې نښانې به وي، به یو قوم به ورشي د هغې قوم باندې به آفت راغلي، د هغوی ساروي به مړه شوي. دی به ورشي، ولې خپه یې؟ دی په موږ باندې آفت راغلي، زموږ ساروي مړه دي. کو که زه درله هغه خپل ساروي واپس را جمدي کړم، ما به خدای ومنې؟ هغې وې بلکل دې منو. دی به وله هغه ټول څومره سر ټول به ورته را جمدي کړي. هغې به په ایمان راوړي چې واقعي خدای خو همتې لکه موږ له هغه خپل څاروي را زرغون کړل. کوم قوم چې په ایمان راوړي، هغې قوم څاروي چې د شپې کور ته راځي ګورې د غولان زه به ډکې وي، تشي به پړسېدلې وي، او ښه مضبوط څاربه به وي. کوم قوم چې په انکار وکړي او دی نم دی نه مني چې ته خو خدای نه، ته کافر یې، د هغې څاروي به ټپي، غولان زه کې پی بیني، او د لوګې به مړي او په علاقه کې به هېڅ قسمه ګیاني دقه. لیکن پیغمبر علیه السلام فرمایي داسې به وي چې کم قوم په ایمان روړي باغونه به ورکي، کم قوم چې په ایمان نه روړي هغې له به اور ورکوي، په اور به سوځي. خو نبی علیه السلام فرمایي چې د دجال دا کم جنت دی، نو ظاهر کې تا ته جنت ښکاري خو په حقیقت کې اور دی ګورې. او چې کم د ده اور دی دا تا اور ښکاري، خدا په حقیقت کې جنت دی ګورې. دی چې کم جنت در کې دا د خدای عذاب دی، چې دله کم اور در کې نو ظاهر کې خدای اور ته وغورځي، خدا جنت ته، الله به درته خوشحالي در کې. ټینګ شه ورته جناب، دا دجال به په دې مخ د ځمکه ګرځي، دا کم ځای دی او کم ځای پیدا شوی دی. نو دې کې خو به هر صورت پورا تحقیقی او یقینی خبره نشته. خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو الکو ابن الصیاد په مدینه منوره کې اوسېده، هغې نه معلومېږي دا چې دغه ابن الصیاد دجالو. ځکه پیغمبر علیه السلام هغه ابن الصیاد سره څو ځله ورغلی، دا یهودي ښځه و، یهودي سړی و، د هغه بچې و.
او یو باغو په مدینه منوره کې هغه کې اوسېدل. نبی علیه السلام یې وفرمایل یو ځل وی ابن سیاد دا دجال به پیدا کیږي، د داسې مور او پلار نه به پیدا کیږي چې د مور او پلار به دیرش کاله بچی نه کیږي. دیرش کاله پس به یو بچی وشي. دیرش کاله پس چې کم بچی وشي نو دا هغه بچی سترګه ړندی، ا به ډېر بېکاری، مور او پلار به هم ترې تنګي، او هغه بچی چې اوده شي نو زړه به بیدار وي، سترګې به اودې وي، هغه بچی به نشنا نشنا خبرې هم کوي. او دغه یهودی مور او پلار نه چې دا کوم بچی پیدا شوي وي نو پلار به نری وي، پوزه به داسې لکه د توتي مخوکا او لوړ دنګ به وي، او ردې دجال چې کومه مور ده دا به ډېره سر به وي، غټه ښځه به وي، ډېره مضبوطه پهلوانه ښځه به وي. یو صحابي فرمایي چې په مدینه منوره کې مونږ واورېدل چې د فلانکي یهودي ښځې او سړي په کور کې یو ماشوم پیدا شوی دی، او ښځه چې کوم شکل نبی علیه السلام یادی نو مقه شکل یې دی، او د دې سړي چې کوم شکل دی نو نبی علیه السلام یادی مقه شکل یې دی. وی زه ورغلم سره یو بل ملګري چې ورغلم د هغه یهودي سړي او د هغه ښځې نه مې تپوس وکړو، خو چې نبی علیه السلام کوم صفت د دجال د مور او د پلار یادول، د دغې ښځې او سړي هغه صفتونه وو، مقه شی وو لکه توتي غوندې پوزه او لوړ دنګ سړی او مور یې ښه سربه وه. وایي ما دې تپوس وکړو چې ستاسو بچی شوی دی؟ وی هغې وی چې او وی چې څونه موده پس تاسو له خدای بچی درکړ؟ وی چې دیرش کاله زمونږ د واده شوي زمونږ بچی نه کېده، اوس هم یو بچی شوی دی. ګوره پیغمبر علیه السلام هم وی دی به دیرش کاله پس پیدا کېږي، د مور او پلار به دیرش کاله کې اولاد نه کېږي. وی مونږ ورته وی چې دا بچی څنګه دی؟ خالق دی که بد؟ وی ډېر خطرناک دی، ډېر خراب زوی خدای را کړی دی. مونږ وی د ده حالت څنګه دی؟ چې دی اوده شي څه حالت یې وی؟ وی چې اوده شي نو سترګې اودې وي، خوړی بیداري. مونږ چې کومې خبرې کوو نو د هغې نه دې خبرېږي. ګوره نبی علیه السلام چې څه فرمایي ټول په هغه هلک کې وو. وی زه ورغلم د هغه هلک نه مې څو تپوسونه وکړل، وی اومقه ناشنا جوابونه یې راکړل. پیغمبر علیه السلام ته خبر شوي دغسې ابن السیاد هده صاف نوم و، یو هلک د یهودو په کورنۍ کې پیدا شوی دی، او صرف د دجال چې کومې نښې تاسو بیانوئ هغه نښې پکې موجود دي. نبی علیه السلام سره د عمر فاروق رضی الله عنه یو صحابي ورغی، دی په یو باغ کې اودو. چې اودو نو پیغمبر علیه السلام د اونو نه شاته پټ ده چې دی مونږ نه خبر نشي، او دی اودلی چې له ده نه مونږ سوه اورو چې مونږ ته پته ولګي چې واقعي دا دجال دی او که دا نه دی. د یوې اونې نه مې ځان پټو، د بلې نه ځان پټو، دی که د دجال دی مور، د دې ابن سیاد دی مور نبی علیه السلام ولیده، چې ویلې زوی ته یواز وکړه، ای بچیا هغه دی ودرېږه، نبی علیه السلام راغی. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي وی مورې خدای هلاکه کا، که دې زوی له اواز نه وې ورکړې نو مونږ ته به پته لګېدی و چې دا دجال دی او که دا نه دی. خیر چې راپاسېده نبی علیه السلام یې تپوسونه وکړل، وی څه حال دی؟ وی ته چې اودې څه حال دی؟ وی چې اودې م سترګې مې اودې ویړه مې بیداري. وی سینې وی یو تخت وینم په دریاب د پاسه، ولاړ دلته مو د دریاب د پاسه یو تخت راته ښکارېږي. پیغمبر علیه السلام وفرمایله شیطانانو تخت دې ته ښکارېږي. وی څه اخبار مخبار څه واقعات څه خبر مبر د لازي کې نه راځي؟ وی او دوه خبرې رښتیا او یو دروغه، کله دوه دروغه او یو رښتیا. وی ما معامله در باندې ګډه وډه ده. بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي وی ما وته په نړۍ کې سورته دخان پټ کړ، سورته دخان دا مې دې اړه کې ورته پټ کړ، دغه مې غوونه کې خو دې اړه کې مې سورته دخان راوسته، او تپوس ته کوم؟ وی ما وته چې ښا دا تپوس نه کوم چې ما په دې اړه کې څه پټ کړی دي. وی ما ته چې نور خو نه پیګم، هو دخ خو څه دخ دخ دې پټ کړی دي نو څه دخ دخ دې په دې اړه کې پټ کړی دي؟ نبی علیه السلام ورته چې خښه اخسا فلن تعدو امرک، چې تعالی خدای کوم شی مقدر کړی هغه نه تجاوز نشي کولی. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته د خدای رسوله حکم کوه دا هغه خبیث معلومیږي چې دا سر ته وغورځوم اقوا بردارې کړم. نبی علیه السلام ورته فرمایل اے عمره، که دا هغه دجال ني نو وجلو کې څه پیدا ده؟ ولې وجلې؟ یو یهودی ماشوم دی، او که دجال وي نو ته د ده په ملکولو قادر نه ده، د ملکولو لپاره الله عیسی علیه السلام مقرر کړی دی. خبره خلاصه شوه. یو بل صحابي دی حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه، او اذا حج روانو دا دجال ناصر دا ابن سیاد را سر روان دی، نیم را سر مرگره دی. وی چه ما سر مرگره دی، وی پلا را بانده روان یو خبر تره کو، وی قافلی نمونگ زان لشو زو دی، وی دا سیار را بانده را لده کرده متعلق خدا خبر مشورو چه دا دجال دی دینا با دجال جوڑی گی. وی بار سو دیار را بانده را لده
وی یرا را باندې رالا وی ما ته وی چې مې یریګا ونه یریګې ګوره وی ما ته وی چې یرا یو تپوس ده نکوم خلق استا متعلق دا خبره کوي چې ته تانه دجال جوړیږي دا حقیقت ته کنه دی وی ما ته وی داسې کار دی چې د دجال متعلق خو پیغمبر علیه السلام فرمایي او ګوره نبی علیه السلام ورته وی وی اتشهدو انی رسول الله وی ته ګوی کوې چې د خدای رسول یم او ته څه وی وی دا ګوی کوم چې ته صرف د عربو پیغمبرې ګورې او بیا ورته وی دا لکه نبی علیه السلام ته وی ته ګوی کوې چې زه د خدای رسول یم نبی علیه السلام ته وی وی ته دا ګوی کوې چې زه د خدای رسول یم نو پیغمبر علیه السلام ورته غږ ونه کړ خو را روان شو دی امنتو بالله و رسوله یې وی ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي وی ما چې ستا متعلق خو خلک دا خبرې کوي چې ته دجال یې وی ما ته وی ګوره چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال به کافر یې داسې ده کنه ای ما چې وی ته خو مسلمان یې د پیغمبر علیه السلام خو د دجال متعلق فرمایي چې مکې مکرمې او مدینې منورې ته به نه داخلیږي داسې ده ای ما چې وی ته خو د مدینې منورې نه را روان یم او دغه د مکې مکرمې ته ځم دوه شوې او درېیم دا چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال اولاد به نه پیدا کیږي او زما خو بلا بچي د مدینه منوره کې مې پرېښدي زه څنګه دجال یم یا ما په یقین راغی چې واقعي ته خو دجال نه تاله خو دجال نه جوړېږي ځکه لایې مکې مکرمې ته روان یې مدینې منوره دې پرېښوده هغې نه راووتې نبی هم وجي دجال خو دې ته نه ځي بچي دې هم شوي دي د دجال بچي به نه کیږي او دجال به کافر ته خو مسلمان دعوه کوې بیا ما ته وی زما د قسم په خدای وي چې دجال ما ته معلوم دی او کله چې دغه فتنې زمانه کې رودي نو بچي به نه پیدا کیږي ابن عمر رضی الله عنه فرمایي ابن سیاد رسول الله د مدینې منورې په کوڅو کې یو ځای شو ګوره دې نه خونه پته لګي وایي چې راسره یو ځای شو نو ما ورته نېغ نېغ وکتل مې چې یله کته تاسو مطالعه خلک دجال وي وایي وپړسېد وایي دومره وپړسېد چې دا کوڅه ټوله ډکه کړه او په ما باندې یو اوف نارې کړې وایي ما وایي چې روانه ووته منډه مې کړې نو حضرت حفصه رضی الله عنها له ورغې د خور وه ام المؤمنین وایي ما چې دغسې ما ته وایي چې ته هم دغسې ښې نیکبخته ګورې سم شه مور نږدې کېږه ورته دا دې روک شوی دی یو زمانه کې هېڅ پته یې نه لګي چې دې څه شو روک شوی دی پیغمبر علیه السلام یو بل صحابي راغی تمیم الداری رضی الله عنه او دې عیسایي وروسته مسلمان شوی دی چې راغی پیغمبر علیه السلام ته الو وی صاحب دریاب کې کشتی کې سوار وو نه بدماری کشتی وه نو په هغې کې د موافق سمت نه هوا راځي خو تا به دی ته رسئ او که د مخالف سمت نه هوا راغلی نو په بل طرف دې بیا غورځئ وی هواګانې د مخالفو سمتونو نه شروع شوې وی خیر زمونږ دا کشتی په مخه کړه چې په مخه یې کړه یو جزیرې ته ورسېد دېرش کسه مونږ او را روانو مدینې منورې ته وی جزیرې ته ورسولو اوس حیران یو چې خدای دلته به څه کو وی چې هغه جزیرې ته مونږ کشتی ودروله وروختو یو حیوان هم ولیده داسې حیوان اهلب کثیر الشعر چې دا ویښته ته یې ویزان و ټول وجود یې دا ویښتو ډکو او دې پته نه لګېده چې مخ یې کم خوا دی او شی کم خوا ده داسې دا ویښتو ډک وی مونږ ته ویارېږو وی ما ته مونږ ته یې وی چې یارېږم دې خوا راشې وی مونږ ورته چې ته څوک یې تا خو مونږ ویارولو وی چې زه جاسوس یم جاسوس وی مونږ ورته چې دلته څه کوې وی چې جاسوس یمو وجه دلته څه کې وی چې دلته جاسوسی کوم ورشه هغه مخامخ جونګړه کې اوسلې پروت ته هغه ستاسو انتظار کوي لګور نږدې شي ای مونږ ورګ وی چې مونږ څنګه هغه جونګړې ته ور نږدې شو وی هغه کې اوسلې پروت ته لویا بلاده او دا لاسونه او دا خپې په زنجیرونو تړلې شوې دي او چې مونږ یې ولیدو وی او ټوپې وو وی یقین وکړه چې ټوپې ته مونږ یې وبل نه منډې کړې وی یریدو وی مونږ ته وی چې څنګه راغلی دلته وی مونږ وی کېر دغه دی یو جاسوس دی او هغه جاسوس مونږ تاله راولېږلو ته څوک یې وی زه دجال یم او الله به یو وخت کې حکم کوي نو زه به وځم او ټوله زمانه کې علاقه کې به ګرځم وی بیا مونږ نه تپوس وکړو چې بحیر التبریه یو لوی دریاب دی دا شته
یمو وته چې او خد او بوډکته او یو وخت به پراش کې دی کې به یو ساس کې وبمني بیا ته پوسوکا نخله به سال په شام کې یو لوی باغ د کجورو داشتا مو چې او خد بر دسته میوه ده پکې خدای مو بخت تعاون وکړي ان شاء الله دا موږ کار شروع کړل دي چې خدای پاکي سر په ورسې وی کې یو وخت به چې به یو دانه کجوره وبمني ایبه ران ته پوسوکا چې داخله د باندې پیغمبر پیدا شوی دی مو چې او پیدا دی لیکن دا زب زمان دا و تو زمانه نیز دیده خیر سو خبره تری نور مشوی تمیم الداری رضی اللہ عنہ تلاغی پیغمبر هم ته آن ویده و پتول دنیا چکر لگو یو توابی تا بنشم داخلی دی توابه بما حرام دا ویده خبرم طول پیغمبر علیہ السلام دن دا قصه اوکر چه قصه مکل نبی اسم صحابه را یو ذکر او تقریری و توکر ویده تارو تا زد دجال متعلق کمی خبری کم دا تمیم الداری و دا یو کم دیرش مرگری و سر مرگری دی اگه سالی دوی دی دی دنیا تا پوسته ټوله قصه ورته بیان کړه او کې دی وایي چې توابې ته ټوله دنیا کې به ګرځم توابې ته به نشم داخلی دی نو پیغمبر هم دا کونټه مبارکه په ځمکه والا الا وهذه الطابه وی توابه هم د مدینه منوره دې ته به نشي داخلی دی باقي په ټوله دنیا به چکر لګي او ګرځي با نبی علیه السلام فرمایي د مدینه منوره په هر یو کوڅه باندې با دوه دوه فرشته مقرري دجال چې کله ورنږدې کېږي نو اغي اغه فرشتي به په کاروله باندې وي او مخبوله بل طرف ته اړای نو مهدی په زمانه کې به دجال لا پیدا شي بیا به فساد شروع دي د خلق مسلمانان کړي خواري به کړي د مسلمانانو یو خشته حکومت به جوړ کړي دغه چې دجال لا شي واپس به خلک ګمراهان دي یې به حیران چې خدای پاکا زو سوکم کم خلق چې مسلمانان پر جهاد می په وکړو علاقه می په فتح کړی خدای قرآن بیا د دجال په بل طرف واړو اخو په بل طرف بیا د دجال واړو دی بر راشي دی کې با خدای پاک حضرت عیسی علیه السلام را توس کی پیغمبر علیه السلام فرمایي د دوو فرشتو په وزر به لاسونه خو دی او د بیت المقدس د دوو منارو په خوا کې به را توس شي او دا سر به د وګونه لوندي چې سرخته کی ساس کی به دې بیګی لکه د ملغلو غوندې او چه سر اوچت کی نو خشته خشته مرجان او ملغلر و غنده در عبود اساس کی باتی زورت دیگی دی برا کس چی دل با خدای پاک داس طاقت ور پیلی جناب در دی پوزی در اساس چی وزی که نا دا چه کم کافر با دلگی اغا بمرداریگی او سا به سونه وزی دا زمون سا خودی باسو یو لشتم نی که نا در دی سا با دوم را زیت اخوریگی لکر در نظر چه کم دی پوری لگی اوس الله تعالی خود مسلمان بل طرف امداد کی عیسی علیہ السلام برکوس کی راکوس نو مهدی بار مسلمان پر ذکر ما خشا ابو اینا گور دا پیغمبر سلام برکت تو سو گور ابو اینا دا امام مهدی ستا سو ندی او امامتی بام دے کی زب ستا سو امام پسی منس کو ستا سو قران باندې بس ایسا لے کو خنزیر بالال کی عیسی علیہ خنزیر کا سی گور لکم کی گرتا گور او صلیب دا غوی عبادت کئی وی پر عیسی علیہ السلام مونگو جلے دے حالانکہ عیسی علیہ السلام خدای اسمان تخیر جوی صلیب بمات کی او دا عدل انصاف حکومت با عیسی علیہ السلام شروع کی دجال پسی با گر دی مہدی تا بوی لخکا گرائی ہو دے جمع کا پھر دے پسی ورشو دی با گوری را پیدا کئی بے یو زی کے بیر علان دے کی پھر علان دے کی عیسی علیہ السلام پر حملو کی بلا اقبل نیزہ بے ہوئی او مردار بے کی خلکو تا بے ہو خیجی تاسو او گورے چھے کم سری زانتا خدای بے دا داغ حشر اگر به خدای جیبه طاقت ورکړي د مدینه منورین یو صلیب راشي دجال ته مقامک بشي دی به توی ته ما باندې ایمان لري چې زه خدای یم اگر توی دا شهادت کوم چې ته دجال کاذب یې وی ګوره سم چې دنی وجنم دی وی زه ګوی کوم چې ته دجال یو کاذب یې خدای نه دی به خلکو ته وایي چې ښا کریم اوس ملک تاسو به ومنئ چې زه خدای یم غیب موږ ته مخکې نه منئ چې خدای عرب اول پا دی سر کی دیو پا دی میند بے عرقی نیم با یو خواه کرده نیم با بل خواه کرده دی میند کی باسه چه مدلو کی مامی که حقیب وی او وی کوسی واپس را جمده کم او با منه چه دا خدایم وی جمون خود تا مخ که منه چه خدایی واپس بی را جمده کی نبی السلام فرمایی نیغ بوتاو دریگی داسی با پلقی گی لکه دا میاشتی گونده بی دا مخ پلقی گی بیا بوتاوی وی سنگا چل دی ما منه چه دا خدایم وی نا اس میرا باندھے خیقین راگے کہ تم اگا دجال کافر ہے پی بیا دی وجنم پی نمیشی وجن پیغمبر علیہ السلام فرما چی یو کس دی یو ذل ملکی
دوباره بیا داغ په مرګ قدرت نه لري، دی به وجنی او چتای به، لیکن داغ په مرګ باندې بلده اس قدرت پیدا نشي، رسوا بشي دغه ځای کې. نو عیسی علیه السلام بلګی چې دجال به مړ کی، چې دجال مړ کی عیسی علیه السلام په دې مقدس مکه حکومت شروع کی، او داسې د عدل و انصاف حکومت به شروع شي چې نبی علیه السلام فرمایي وی یو انار به دومره غټي، یو انار چې په سوونو خلق به هغه خوري خلاصیږي به نه، او د یو انار پوستکې به دومره غټي چې لویه ډله به ترې لاندې ناست وي او هغوی له به سورې ورکوي. یو چیلی به د یو قوم دپاره د پیو کافي وي، یو غوا به د یو قبیلې لپاره د پیو کافي وي، یو غوښه به د یو کلي لپاره د پیو کافي وي. داسې به دا اسمان دا زر دا اوبه راووري، زرغونتیا به وشي، میوې به زیاتې شي، ځمکه به وجنم پی نمیشه وجل. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو کس دې یو ځل مړ کی، دوباره به بیا د دغه په مرګ قدرت نه لري، دی به وجني اوچتی به، لیکن دغه په مرګ باندې به لده اس قدرت پیدا نشي، رسوا بشي دغه ځای کې. نو عیسی علیه السلام به لږي چې دجال به مړ کی، چې دجال مړ کی عیسی علیه السلام په دې مقدس مکه حکومت شروع کی، او داسې د عدل انصاف حکومت به شروع شي چې نبی علیه السلام فرمایي وی یو انار به دومره غټي، یو انار چې په سوونو خلق به هغه خوري خلاصیږي به نه، او د یو انار پوستکې به دومره غټي چې لویه ډله به ترې لاندې ناست وي او هغوی له به سورې ورکوي. یو چیلی به د یو قوم دپاره د پیو کافي وي، یو غوا به د یو قبیلې لپاره د پیو کافي وي، یو غوښه به د یو کلي لپاره د پیو کافي وي. داسې به دا اسمان دا زر دا اوبه راووري، زرغونتیا به وشي، میوې به زیاتې شي، ځمکه به زرغونتیا زرغونه کی، مسلمان به ډېر زیات خوشحاله، او ډېر د عدل و انصاف حکومت به بیا شروع شي. دې کې به الله عبدالجلال عیسی علیه السلام ته حکم وکړي چې داسې کار دی اوسه، چې دا خپل ملګري دی کوه طور ته بوځه، یو مخلوق یو قسم دی هغه راخوروم چې هغوی سره د جنګ د هېچا طاقت نشته، دې کوه طور ته بوځه. عیسی علیه السلام ولا مسلمانان مو جو کوه طور کې به دیره کی، چې کوه طور کې دیره کی نو خدای پاک به یأجوج او مأجوج راخواره کی، دا یو ځای کې بند دی. او سکندر ذوالقرنین هغه ورته یو بند والی دی، نبی علیه السلام فرمایي دوی لګیا دي، هغه بند کنیباسي هغې کې چې دوی داسې وړه غوندې سوړه پیدا کړي، وی یاره بس لږ کار هم پکې وکړو، سار نه به که خیر وي که نه و، چې سار نه راځي نو بیا ورته خدای هغه بند کړي. نو چې کله د دې د ماتوالي ورځ رانږدې شي، نو چې دوی کله هغې کنستل شروع کړي او لږ پاتې شي، نو دوی به ده وایي چې انشاءالله سار نه به که نه و، انشاءالله به وایي، نو هغه سوله به خدای بنده نه کړي، نو چې سار راشي نو به کنه دوی به راخطا شي. او دوی به داسې وکهم من کل حدب یلسلون، هر لوی دیری نه او په منډه روان وي، دوی چې کله راشي په دغه یو دریاب د لوی بحیرې ته ورې په هغې به راشي، نو چې په هغې راشي نو هغې کې هغه لومبي خلک به ترې اوبه وڅکي، تږې به وي، نو چې اوبه هغه لومبي خلک وڅکي نو دوې دریاب سیند، نو چې هغه اخیري خلک پرې راځي نو اوبه به پکې نه وي، نو هغوی به هغه نورو ملګرو ته کوي لکه دلته چې ته اوبه تېرې شوي دي، ښه ځای لوند دی، دومره به دنیا وي، هغې به صرف شروع کړي د دنیا په دې مخلوق دنیا کې، خو به نور څوک لیده عیسی علیه السلام چې کوم مسلمانان دي هغه به هغه پټ کړي، باقي به کافر وي هغه خو به مړه شي. نو بیا به وایي چې یاره د دنیا هغه د ځمکې والا خلق هم تباه کړل، دا غوا او میخې او ځنګلي حیوانات هر څه به وخوري، ختم به کړي، راځه چې اسمان والا خدای سره جنګ شروع کړو. نو غشي به بر اسمان ته ولي، نو خدای پاک به یې ولدوي نه سره را واپس کوي تک سره، نو دې به وایي چې هغه اسمان والا فرشتې مونږ مړې کړې، دی چې ګردو که په دې ګوټ موټ کې څوک پاتې شي دغه وخت یو په کوه طور کې به مسلمانانو بیا ګورې تکلیف راشي، د مسلمان ژوند د تکلیف دی، دا یې تکلیف به راشي. چې نبی علیه السلام فرمایي د سلو اشرفو نه به هغوی له یو د هغوی سر بهتري، سل اشرفی به ورکوي خو د هغوی یو سر به پیجي خصوص به نه ورکوي، ول وی به نه دومره به تکلیف کې وي. عیسی علیه السلام به خدای ته زاری شروع کړي چې خدایه دا پس مصیبت په بل لانجه وړې، خدایه دا قوم هلاک کړي، نو خدای پاک به د هغوی په دې اولو په دې ترخونو کې دانې راوخېږي، ټول به داسې مړه شي لکه یو سړی چې یو ځل به ټول مړه شي. چې مړه شي عیسی علیه السلام ته به خدای وایي چې دښمن دې هلاک شو، راځه اوس. عیسی علیه السلام سره د ملګرو چې بار ته راوځي، نو ټول ځمکه به یو لیش ځای به داسې نه وي چې هغه د یاجوج او ماجوج نه خالي نه، هر ځای به ډکي،
او بوی بزی خدای دین بس من دیزمکا که اسیگو سنگا اللہ با یو قسم مرغان را پیدا کی اگی بے پخلو کی نیسے و دریافت بے غرده دلوی دریافتا بیا با خدای بارانو کی باران سر با خدای ازمکا پاکه کی دا غیر آقا غش و لندو بانده با مسلمانان اور بلی بیا با دا عدل انصاف حکومت شروع شی جناب دا عدل انصاف حکومت چکل بیا شروع شو دا غیر نپس با بیا رو رو مسلمانان کمی گی بیا با کافر جاتی گی مسلمان برو رو کمش دا سی وقت برا شی جناب چه پا مخ دا زمکا با یو کلمه والا سلیم نی ایس سوک کلمه گو بانی پا مخ دا زمکا دا خدای نم با بالکل ختم شی او داس جن به یو بل سره تیری لکر دریاب دا خره او خری چی یو بل سره سین جن تیری دا زنگل او دا زمکی دا سپی او سپی یو بل سره کم جن تیری دقا جن با تیری ایس قسم کلیمه دا خدای نوم دا غی نام و نشان بنی ختم او چه کم مسلمانان دی نبی علیه السلام فرمایی یو هوا با خدای روالو دی اگه هوا چه کم مسلمان با دلگی با دی بمری اگه لبا خدای مرگ برکی طول دنیا با دا کافرون را کش بیا با مال خدای را خور کی بیا وقت با اللہ دا نور دا مغرب نرا مشرق طرف تر او خیجی نور براوانی مشرق تا مغرب طرف تر بکوزی گی اللہ ذو الجلال بوتی واپس شا ارجعی من حیثو طلعتی چه کم طرف نرا غلی ام پاقی طرف واپس شا نور بلگ هندی را واپس شی بیا بوت اللہ وی واپس زا دغا توبی دا بندی دو دروازه دا باز آغی نپس دا اچا توبه بنا قبلی گی اوز دا توبی دور دی نونو توبی اللہ توبه سے او خدای تزاری و فریادو که باز بیا بز مالم ریل شی و طول با کفر کفری دا خدای نون بار رسول پیجنی نم اللہ بنا پیجنی نبی علیہ السلام فرمایی کنا لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض الله الله تر اغی پوری با قیامت نرازی تر سو پوری جی پدی مخدز مکر اللہ اللہ نوم اغشتی لکی گی دا خدای نوم کی اغشتل بل شو سوری با قیامت دیر ازی خیر خلق بلک گئی سو با دکاندار بی اغا با کپلخ ورکلی پا گاک پی خرسی گاک بناسی لاغن کپلہ بلی سوک بلگی خپل حوز بجوڑی سوک بلگی خپل سارو لبا گیا گانی ریمی سوک بلو لگی نورای برالی دی خپل خلیت بی اچی دا جمعی روز بی او دا محرم دا شوری لسم روز بی دا شوری لسم دا جمعی روز او دا سار دا منزن پس دا نور خطون مخ که دا غطیم که با ازرائیل اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئی شپیلے ہوئی دا شپیلے سر بدا سو خلق و نساگانی والو دی ختم بشی اغا انسان که نوڑی خلیت او چه تکلی را خلیت به اون رسی و ثابتی و فیدی اغا انسان چه کپلی گاک تخوار کلی را او به ننغالی و ثابتی و دی اغا انسان چه اغا خپل حوز لیوان اغا با پی اغا خپل خطوان نکی که ثابتی و دی باس مکمل قیامت چیز دویلی که گی دا طول ساگانی به او زی پا قبرونو که چه کم خلق دفن دی که مسلمانان دی او که کافران دی داغی روحون بام لارشی دی اسرافیل علیہ السلام پشپیلے کی بورننو دی داغی وقتنا مکمل روحون طول دا اسرافیل پشپیلے تلارل عذاب دا قبر و خوشحالی و عرص بند روحون لارل ختم شو یو مضبوط درزال بشورو شی اسمان با طول توٹی توٹی بشی ختم زمکا با داس والو زی لکه دا مالوچ چی دا پاغندی دا مالوچ باندی حوارا چی و پتاسو کیاری کنن د پومبی د مالی که پده سخت سیره که پده هوا که تاسو دا خواره واره بینه غرونه بختم شی دا سپومه بختم شی نور بختم شی ستوری بختم شی قیامت چی سده بیده که گیلو ایس شی با پاتی نی او باو ارس ختم طولر سو با توتی توتی و دلی واری بشی ایس شی با پاتی نشی بیا بر رب العالمین و پس دا مخلوقا جمدی کی دا شام پا زمکه بانده او اس چی کمه دا شام زمکه دا دا به خدای بیا خوره کی او چه څومره روحونه د اسرافیل علیه السلام په شپېلی کې وي چې دا شپېلی ووهي هغه روحونه به ته راشي خپل خپل وجود ته به ننوځي او داسې به دا خلک د خپلو قبرونو نه راپاسي اذا هم من الاجداس الی ربهم ینسلون لکه دا باران چې وشي او سار راپاسي او دا کم بوټي دا زرغونتیا په دې ځمکه راپاسه راوټوکېږي داسې به راوټوکېږي او دا لوی حساب کتاب تر حشر میدان ته به ور مخامخ شي بیا به د سره خدای پاک د دنیا د دې عمل د دنیا د دې قول او فعل د دنیا د دې مال او دولت د دې بر اثر الله حساب کتاب کوي احفحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون تاسو څه خیال دی چې ګنې ما بس پیدا کړی خدای پاک فرمای ما ته باړو دوباره تاسو واړو پیشي بیا ونه شي
دایک چری نه کیږي پر نظام الله پیدا کړی دی. مونږ به خدای ته مخامخ کیږو، الله به مونږ نه تپوس کوي څه دې ویلي دي او څه دې کړي دي او څه دې ګټلي دي او څه دې خرج کړي دي. دې باقیله خدای تپوس کوي څه عمل دې کړی دی او که دې نه دی کړی. وروڼو، دا لوی مصیبتونه، تکالیف او دا لوی ابتلاعات زمونږ د مسلمان په سر دي. کومې وړې وړې نښې د قیامت خو فورا راغلي دي. لکه نبی هم فرمایي د مور پلار بې عزتي به شروع شي. مور او پلار به څوک خیال نه ساتي، نافرمانی به شروع شي. دا یوه نښه شته که نشته؟ بالکل ښکاره. د مور او د پلار خیال به نی او د دوستانو خیال به وي. د دوستانو تعلقات به وي، د مور او پلار به نی. نری جامې به ښځې واغوندي، شته که نشته؟ ښکاره خبرې دي. سړی به د ښځو تابع شي، شته او که نشته؟ ښکاره خبرې دي. فحاشي او بدعملي به خوره شي. هغه فحاشي او بدعملي خوره ده. او د قوم مشران به رذیلان بی، کوم چې نیکان خلک هغوی به د قوم د مشرانو توبه وباسي. هغوی به وي مونږ د قوم مشری نه یو. او چې کوم رذیلان ساد القوم ارذلهم، نه قوم سیادت او سرداری به د رذیلو او د کبینه او د بدعملو خلکو په لاسونو کې بشي. داسې حالات جوړ دي، کوم چې نبی فرمایي. او په مسلمان دا حالت به زی او راځي به. و الله دې مونږ هغه مسلمانان جوړ کړي چې کوم دای حالاتو مونږ ټینګ او کلک ولاړ یو. بس ایک نمبر مسلمان، دو نمبر مسلمان نه، بے غیرت مسلمان نه، غیرتی مسلمان نه. خدای پاک جوړ کړي چې ایمان باندې خپل کلک شو، پیسې باندې خرڅېدونکي مسلمان نه، کلک مسلمان. بهر صورت رونو د عیسی علیه السلام متعلق خبره مې شروع کړې وه، او هغه مې درته خلاصه کړه. عیسی علیه السلام د رب العالمین یو لویه نښه ده. ان مثل عیسی که مثل آدم، آدم علیه السلام بی مور و پلار پیدا، او دی خدای پاک بی پلار نه صرف د مور نه پیدا کړی. یو عظیم نخه په پیغمبرانو کې لوی نشان. او بیا دا عیسی علیه السلام چې وفات شي، د نبی علیه السلام سره چې کومه کوټه مبارکه ده، د یو قبر دی خالی دی هغې کې به دفن کیږي. د نبی علیه السلام په شریعت باندې به دی خپل عمل به کوي. ګرانو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 38 نمبر کیسټ کې تاسو د دجال او د قیامت علامې واورېدې. دا به تاسو ته پېښور ښار کې. نو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 38 نمبر کیسټ کې تاسو د دجال او د قیامت علامې واورېدې. دا به تاسو ته پېښور ښار کې، بیرون کچرې گیټ، اشرف روډ، سرای فقیر خان، ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د هر قسم دینی تقریرونو، نعتونو، تلاوتونو او د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټیلیفون نمبر دی 25 29 12. والله ربنا ما كنا مشرکین. ابو جهل بم را پاسی، هغه به موی چې یا الله، زما د قسم په خدای وي چې ما خو شرک نه دی کړی، ما خو د بوتانو عبادت نه دی کړی، ما خو د یو الله عبادت کړی دی. ای بم قسم کړی. امیه بم را پاسی، عتبه بم را پاسی، نمرود بم را پاسی، شداد بم را پاسی، فرعون بم را پاسی، دا ټول به انکار وکړي، دروغ به وایي. یا الله، مونږ خو د بوتانو عبادت نه دی کړی، الله مونږ خو د خدای دعوه نه ده کړی. خدای پاکا، مونږ خو یو ستا عبادت کړی توحید والا، مونږ خو یو ته الله منلی. اوس بس کې الله خو انکار وکړي چې ما عبادت نه دی کړی، یو د الله مې کړی دی، نه مې بت سجدا لګولې ده او نه مې د خدای دعوه کړې ده. دلته دروغ وای، راشه وای، دلته هم دروغ وایه. الله بس چې لوکي وای، ښا یو زما دې کړی دی، د بت سجدا نه ده کړی، فرعون د خدای دعوه دې نه کړی، نمرود د خدای دعوه دې نه کړی، ابو جهل د زما د محبوب مخالفت نه دې کړی، زما د محبوب په شا دې لرې نه دې غورځولې، عتبه زما د پیغمبر مخ مبارک ته لاړې نه دې تو کړې. وای نه خدایا، څه ګواهی تاسو؟ الله وی گواق واری وی او الله فرمائی اليوم نختم على افواههم، پدی خله باند به مهر لگی، خله به بندشی، و تکلمنا ایدیهم، لا سن به خبر شروع کی، و تشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون، لا به خبر شروع کی، دروغ وی زما پدی لا سن باند لری راغشتو،
لاسونه به وی او مالر راغشتلی دی ابو جهل په دې لاسونو باندې او د دواړو جهانو د سردار په شا مبارکه مې غورځولی دی. خپې بیکوی شروع کړي چې په مونږ د فلانکی ګناه کتلی دی، پر عجبه بیکوی شروع کړي چې په مې پیغمبر علیه السلام ته کنزل کړي دی، وګونه به شروع کړي چې په ما باندې سر ودوډم تم تو باورېدلی دی. اوس بس کې هغه عملنامه به ورته داسې رامخکې کړي وی دا دی ندی کرد، دا شیشاو گو راستن، دا تا ندی کرد. و وجدو ما عملو حاضرا، اس عملی کرده بوتا مخام خام نیسام نیشی داغین انکارم نیشی کولی. آدم علیه السلام بخپل طولو بچو تا ولاری، دکل آقا اولاد سر حساب کتاب کیگی. او چی دا کم پیغمبر امتی سر حساب کتاب کیگی، اگا پیغمبر بخپل امت تا ولاری. نو چې د دوالو جهانو د سردار امت سره حساب کتاب کیږي څوک به ولاړي؟ نبی کریم ټولو وایه صلی الله علیه وسلم ابا مخامخ ولاړي، اولاد سره بچو سره حساب کتاب کیږي. اوس یو بل منقبه ته وګوره، لومبه چې حساب کتاب شروع کوي حافظ ابن کثیر وایي چې نبی علیه السلام ته به الله په خپل آواز وکړي چې زما محبوبه ستا د امت نه لومبه حساب کتاب شروع کوم، خدا ستا په خوښه شروع کوم. یو کس را مخکې کړه، را روان دي که یو کس چې د هغه سره لومبي حساب کتاب وکړم، یو کس ته را مخکې کړه، باقي به زه شروع کوم. د دواړو جهانو سردار فرمایي دا وخت به ما باندې ډېر زیات سختي چې خدای دا لومبي امتي مې دې ناکام چرته نه شي، ځکه د الله سره حساب کتاب ګران دی، آسان نه دی. عائشی صدیقې تپوس وکړه د دوارو جهانو د سردار نه چې د خدای پیغمبر حساب کتاب بکیږي او کبه نه کیږي، وې نه بکیږي حساب کتاب بن کیږي، وی ولی الله چې وای چې سوف یحاسب حسابا یسیرا، چې الله به حساب آسان کوي مسلمان سره، او کافرانو باندې به حساب کتاب ګرانی. او ته وای چې حساب کتاب نه کیږي، الله وی زبې کوما. د دوارو جهانو سردار او فرمایل اے عائشې دې ته حساب کتاب نه ویل کیږي، دا خو اسے پیش کشی دا، اللہ بلا من نامرا پیش کی و تبوی بندہ دا دی گناہ کرے وا تا دے اخلاص توبہ و اصطلاح اولائک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات، دا گناہونا میں دل اٹول پنے کو بدل کری زنیغ جانت تازا، عرض دے عرض و تب پیش کول کئی دا نیکے و دا گناہ دا، تا جہنم تازا و تا دوزخ تازا و تا جنت تازا و تا فلان کی خواد و تا فلان کی خواد. ولیکن من نوقش حلکا، او کچا سر حساب کتاب پس ایمانو کیوں شو و اگر تباو حلاک دے، ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها، دا اللہ دمرا نعمتو در کی اگر شمیر نہ ہوتی دی، دا خدای نعمتو در بس ایک شمیر ہے اذا تو چې دغه مډوړای در کړی وا، جامه مډر کړی وا، او دا فلان کې شي مډر کړو، دا غي په یوست عبادت راولا، نو تاسو د خدای د نعمتونو شکریا بیا کم دی. دا تاسو کې عائشه صدیقه د نبی علیہ السلام نه رضی الله تعالی عنها ویل خدای پیغمبر کم دی بدی ګورو د قیامت ترس، ولی سخت وروزدا مونږ ته ځو غاړي چې مونږ التمنده وو تا پکې پیدا. د دوارو جهانو سردار فرمایي عائشه بل دے ما پسی مگر دا دری زینو کے گوارے ما گورا گورا پا امت رحم تا دا نبی علیہ السلام اسو گورا کن منگولا سوک للپیغمبر علیہ السلام لاول ما دا میزان دا تلی پخوا کے گورا زبد اخپل امت وزن تا ولاری ما چیزا ما امت سر دا ما مخی وزن کیگی چیزا ما امت یان داڑی دا میزان دا تلی خوا کے ما گورا او که د میزان د تل خوا کې نو ما عائشې ما بیا د حوض کوثر په غاړه باندې ګوره، زما امتیانو باندې به تنده تیره شوي، د محشر خولو به والي د به خپل امت ته د حوض کوثر نه په ګیلاسونو په کوزو اوبه سیراب کوما. عائشې که هلته دم اونه منتم او هلته م نوما، نو بیا ما د پل اسپرات په خوا کې ګوره، زه به د خپل امت تماشه کوم، د الله نه به سوال کوم چې رب سلم رب سلم رب سلم، اے خدای زما امتیان صحیح سالم دې پولیس ولات نه پورې باسا. دغه دریو ځایونو کې به ما ګوري، بل ځای به ما نه ګوري. لومبی ځای دا د محشر په میدان کې د تلي د میزان خوا ده، وی ما هلته ګوره، دغه روز سخته ده. بیا نبی علیه السلام به فرمایی ما تبا اللہ حکمو کیا و کسرا مخکے کا،
ویده که یا خواه گورم و بل خواه گورم که خدای سوک ورمخ که کم خیده رفته بازه ما حضرت ابو بکر صدیق ولاری دست رفته بازه ما عمر فاروق ولاری حضرت علی با ولاری حضرت عثمان با ولاری رضی الله عنهم اوز بازه گورم که کم یا کس ورمخ که کم زبا ابو بکر ده مطولی سم که ابو بکر ورمخ که که دارم بیسا کتاب ستان شروش حضرت ابو بکر با تلاس را کاغی چی دا خدای پیغمبر ما پری دا ماما ورمخ که کوا زده خدای پا حضور که دا خپلو نیکو و دا گناهونو دا حساب کتاب طاقت نشم لرلی اصینا که پا ما بانده حوازوشی چی ابو بکر دی دوزخت دی ای دا خدای پیغمبر استا امت استا طول امتیان با دا ما دا نوم دا وجه نو شرمیگی د دوالو جهانو سردار به د مټ نیولي چې نړوم بي حساب کتاب به هم تا نه شروع کېږي. نبی علیه السلام فرمایي حدیث کې راځي وایي په ما د ډېرو صحابه احسانونه شته، هجرت یې کړی دی، جهاد یې کړی دی، توره لاس کې اغېستې ده او د ټولو احسانونه ما په دنیا کې پوره کړي دي سوا د ابوبکر نه چې د هغه احسان به رب العالمین خدای په جنت کې پوره کوي. دا هغه د دنیا احسان ما نه اخلاص کړی ابا الله جنت کی پوره کوي. د دوالو جهانو سردار به د ابوبکر لاس ونیسي ورمخکې کوي به چې ورمخکې شه جلومبي حساب کتاب تا سره شروع شي. حضرت ابوبکر به ته لاس را کاږي چې نه یا رسول الله عمر دا د خوا کې ولاړ دی، عمر ورمخکې کا، عثمان ذو النورین ورمخکې کا، علی مرتضی ورمخکې کا، ای د خدای پیغمبره زما دومره نیکۍ نشته چې د خدای په دربار کې حاضر شم او ما سره حساب کتاب وشي. نبی علیه السلام بیا د مټه را کاږي د الله د حضور د دربار نه به آواز وشي چې ای د خدای پیغمبره ابوبکر پریده میرا مخکې کوا، زه تا دروغجن کول نه غواړم، تا دروغجن کول نه غواړم. تا په دنیا کې د حضرت ابوبکر متعلق دا فرمایلی وو چې ابوبکر فی الجنه، ابوبکر به جنت ته ځي، تا دروغجن کول نه غواړم. ابوبکر متعلق زما دا اعلان دی چې بغیر د حساب او بغیر د کتابه د نیخ په نیخه جنت ته روان شي. دا حضرت ابوبکر ویل او اے رونو اس دے زمانہ کی بعض خلق را پاسی مسٹر ابوبکر او مسٹر عمر، دا مسٹر لفظ دا خود عزت لفظ دے ٹھیک دا خود زمون دا خلق دا پار دا عزت لفظ دے، پا عرف عام کے دا صحابہ و پشان کی دا گستاخی لفظ دے. کم زیت دا خلق رسی دا رونو خپنشے دا مون خلق تباہ و بربادی و غرقی ما پخپلا خمی شرمولی دی خوست مردی نو میده کنال گنی مون مولیانو تا دیم خدای سوک نرام مخی کئی خمی برابر کردی دی خوست مردی نو می نالم ستاد علاقی رو سلی دی دا اتمانزو دا مدرسه سر خواک جنازه و او اقی جنازه لده بریتی عمر خان را غلی و دا شم خان پلا اجم دیو پا غروزو که او قسم در تخورم پا دا جماعت که ناسته چه ما تی پخپلا واری دل دا غسلی نا او برخان تیلا سونی وی ابو بکر را غلی ده، ابو بکر را غلی ده. نو یو سلی و توی وی دادی سووی وی ولی ابو بکر دا رسول الله سخر نو نو دین دفت دیق سخر دیکن مالا کم زیت دا خلق لا فز دیق تی دا پیغمبر علیه سلام برابر که او دا غسلی دی دا حضرت ابو بکر برابر که دا زمون جنده دے پیسے او دے دولت مون کم زیتا و رسول مولا زمون نخلاص نرے، پیر زمون نخلاص نرے، نیک شرے زمون نخلاص نرے، خدای زمون نخلاص نشو، دا خدای پیغمبر زمون نخلاص نشو. تازو خو شکریہ دا کہ دا خدای پاکور کے ناس شے شکر دا خدای دا کہ تولو آئے الحمدللہ دا سے خلقم شتا رونو خپا نشے تازو بم خبر یو کبنے خبر دا سے خلقم شتا دم برا ولی دم بالختون باورتاو لگئی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث در توبی من نور تقی اسکاوا چه خیر زمانه بش یو کس با لگئی خدای پوری بطوقی کئی، ما پوری بطوقی کئی، دین پوری بطوقی کئی، مسلمان بی او نور مسلمانان با بالختون و در دبای و خاندی و خلطیگی و خوشحالیگی با شتا که نشتا ما و تاولا زو که نزو
دا علماء کرام ناسی دای تا پوسته و که کم سوری که خدای و دا خدای پیغمبر او دا قیامت رو ده او دا قبر عذاب او نکیر منکیر پوری خانده و که دا کافر ده و خدا پی طلاق ده او چه کم خلق و سر لسون و پرقی او بالختون و سر اولا بای دا دین مخ که خدای طلاقی یا دا طول کافر ده کم طرف تلاره اخیر یو پوری لک سوچو کرو دا خلی که خوده لک پسوچو خوده و ستا دا مور مخ که تا کندل که گی تا برداش کنش ستا دا پلار کندل ستا مخ که گی تا برداش کنش ستا دا رور کندل ستا مخ که گی تا برداش کنش او ستا مخ که دا رسول الله مبارک کندل که گی تا سنگ برداش که ستا مخ که دا خدای یو پیغمبر تا کندل که گی تا سرنگ برداش که ستا مخ که یو صحابی تا کندل که گی تا دا پختون مسلمان وی تا دا غی برداش سنگ که او چه بغیرتا بغیرت ہے او برداش کولش نو خانده و سرم مجلس نا پاسا مرای ننشی نیمه مجلس تا پاسا مجلس ور تا پریدا هو یو خبرات رونو کن کدا خلق دیرم بی خوندشی او دیرم بی غیرتشی دا دی قرآن او دا پیغمبر دا حدیث و حفاظت بسوک کئی اللہ بکئی قیامت روزه او دا قبر عذاب او نکیر منکیر پوری خانده اکلا دا کافر ده و خدا پی طلاق ده او چه کم خلق وسر لسون او پرقی او بالختون وسر او ربی دا دین مخ که خدا طلاقی یا دا طول کافران ده کم طرف تلاره اخیر یو پوری لک سوچو که دا خلی چه خوده لپسوچو خوده و ستا دا مور مخ که تا کندل که تا برداش کنشه ستا دا پلار کندل ستا مخ که تا برداش کنشه ستا دا رور کندل ستا مخ که تا برداش کنشه او ستا مخ که رسول الله مبارک